بسم الله الرحمن الرحیم. شحمي تیزابونه یا فاتي اسید، یعنی دا خو موږ سره کاربکسل ګروپ لري، یعنی دې مرکباتو کې به موږ سره COOH خو الکایل ګروپ باید درې کاربني یا د دې څخه زیاتې الکایل ګروپ، یعنی ټول باید څلور څخه زیات کاربنونه لري. هغه عضوي تیزابونه چې څلور څخه زیات کاربنونه ولري چې یو به پکې کارباکسیل ګروپ وي، داسې قسمه تیزابونو ته موږ شحمي تیزاب یو. دې ته موږ څه یو؟ شحمي تیزاب یو. یعنی الکایل ګروپ چې دی، دغه الکایل ګروپ دا باید الکایل ګروپ کې کاربنونو شمیر باید د دریو څخه باید زیات وي. صحیح ده؟ باید زیات وي. نو که دې سره زه لومړنی شحمي تیزاب چې دی CH3 CH2 دا ما درې کاربنونه ولیکل، درې یا د درې څخه زیات دي، نو درې ما ولیکل. صحیح ده؟ نو زه دې کې COOH ټول څلور شو، نو دې ته موږ بیوتریک اسید یو. دې ته موږ څه یو؟ بیوتاریک اسید. بیوتاریک اسید. صحیح ده؟ بیوتریک اسید چې ورته وایي، بیوټانویک اسید هم ورته وایي. بیوټریک اسید او پاک نوم د بیوټان اویک اسید دی. بیوټانویک اسید دی. یعنی هغه تیزابونه چې په خپل ترکیب کې د کاربوکسیل او د هایدروکاربن اوږد زنځیر لرونکي وي. کاربوکسیل ګروپ هم ولري او اوږد الکایل ګروپ ولري. د هایدروکاربن برخه یې نه ده، الکایل ګروپ چې دی دا ما سره اوږد دی. نو ما ویل کم از کم باید درې کاربنه خو د الکایل ګروپ کم از کم، او دې نه زیات څومره ډېرې او کاربوکسیل ګروپ ورسره وي، نو دې ته به موږ شحمي تیزاب یو. نو الکایل ګروپ باید درې یا د دریو څخه څه موږ سره زیات وي، د هایدروکاربن برخه چې موږ ورته یو. نو په دې کې یعنی موږ سره دا شحمي تیزابونه که ګلیسرین سره تعامل وکړي نو ګلیسیرول ایستر جوړوي. ګلیسرین سره تعامل وکړي ګلیسیرول ایسترونه جوړوي. مثال په توګه موږ به داسې واخلو که نه، CH2 دا موږ سره ګلیسرین دی ښه، CHOH او دا CH2OH شو، او دې سره دغه الکایل ګروپس ته تعامل وکړي. الکایل ګروپ کاربوکسل درې شحمي تیزابونه سره تعامل وکړي که نه، موږ سره به CH2 C ډبل بانډ OO C ډبل بانډ دا او دلته راځي لکه او، او دا یې موږ سره هغه R دی CHO، دا یې R شو CH2O، دغه R شو. نو دا موږ سره دې ته موږ ګلیسیرول ایسټر یو. ګلیسیرول ایسټر دې ته یو. ګلیسیرول ایسټر دې ته یو. نو او دا زموږ ګلیسیرول دی، ګلیسرین یا ګلیسیرول او دا موږ سره کاربوکسیلیک اسید دی. نو ګلیسرین سره که موږ ګلیسرین دی، دا زموږ ګلیسرین دی، سوري دا زموږ ګلیسرین دی یا ګلیسرول هم ورته ویل کېږي. نو ګلیسرول سره که موږ کاربوکسیل اسیدونه تعامل وکړي نو موږ سره ګلیسرول ایسټر جوړوي چې دې ته بیا موږ یا شحم یو یا ورته تیل یو. صحیح ده؟ دې ګلیسرول ایسټر به موږ سره بیا یا به فاټي او یا به موږ سره آیلي، یا به تیل یا به شحم. صحیح ده؟ نو بیا دا
تکیه کوي په دې آر باندې چې دا آر مشبوع دی که غیر مشبوع. که دا آر هایدروکاربن برخه ستا غیر مشبوع بیا به تیل جوړی، او که دا هایدروکاربن برخه د شحمي تیزابو که دا ستا مثال په توګه دا ستا مثلا مشبوعي صحیح ده الکان سلسلې نه نو بیا به دا تا سره شحم جوړی، دا به تا سره بیا څه جوړی، دا به تا سره شحم جوړی. او همدې ته مونږه دا ګلیسیرول ایستر چې دی دې ته مونږ ټرای ګلیسیراید هم یو، او خلکو نو زما ټي جي زیاته ده نو ټرای ګلیسیراید دا تعامل که بیا زه واخلم بیا ولیکم اول ښیي CH2. شحمي تیزابونه مونږ څه ته یو، یعنې دا مونږ سره هغه تیزابونه چې په خپل ترکیب کې د کاربوکسیل ګروپ سره سره اوږد زنځیر الکایل ګروپ هم ولري. نو کم از کم ما ویل چې دا الکایل ګروپ چې دی دا باید 3 کاربني. نو لومړنی مرکب زمونږه په شحمي تیزابونو کې دا بیوتریک اسید، بیوټانویک اسید یا څوک ورته بیوتریک اسید وایي دا دی. نو بیا که چېرته موږ ګلیسرین واخلو دا زموږ ګلیسرین دی، ګلیسرین دا زموږ ګلیسرین دی. او که د دې تعامل منګه وکړو د شحمي تیزابونو سره، چا سره شحمي تیزابونو خو 3 مالیکولونو سره مثلا 3 سره یې اوس کوو دا 3 مالیکول دې کې باید الکایل ګروپ ما سره شي، دغه الکایل ګروپ باید لږ لوی. نو موږ سره به داسې دا یو ځای شي صحیح ده. نو موږ سره به راشي CH2O CHO CH2O او دا ګلیسیرول ایستر دی، ګلیسیرول ایسترونه دي. او دې ته مونږه ټرای ګلیسیراید هم یو دی مرکب ده، ټرای ګلیسیراید ټي جي جوړته وایي ټرای ګلیسیراید صحیح ده ټرای ګلیسیراید. سمه ده. نو اوس به زه یم څه ناڅه به پوه شوي یاستئ. ټرای ګلیسیراید زه هم ورته وایي، ټرای ایسایل ګلیسیرول زه هم ورته وایي. نو کوم چې تاسو ته اسان وي. د الکایل ګروپ بیا په دې باندې تکیه کوي. که الکایل ګروپ ستا سره غیر مشبوع نو بیا به تیلي، او که الکایل ګروپ تا سره مشبوعي نو بیا به شحمي، او که غیر مشبوعي نو بیا به تیلي. که الکایل ګروپ تا سره مشبوعي الکان سلسلې نه نو بیا به تا سره څه شي دا به بیا شحمي غوړي چې ورته موږ یو. او که چېرته الکایل ګروپ تا سره غیر مشبوعي دوه ګونې اړیکې پکې نو بیا به تا سره دا تیل جوړوي صحیح ده. بیا به آیل ورته موږ یو څه ورته یو آیل. نو شحمي تیزابونو کې یو کتاب کې چې دی هغه بیوټریک اسید دی، دا کم از کم دی 15 کاربنه پینټانویک اسید چې دا هم شحمي تیزاب دی. نو باید کاربنونو شمیر مجموعاً پکې د څلور نه زیات دي، کې 1 2 3 سره ټول څلور دي. نو څلور نه زیات کاربوکسیل ګروپونه چې کوم ولري دا موږ دې ته موږ چې شحمي تیزابونه موږ یو. بل ستریک اسید دی موږ سره صحیح ده، میرسټیک اسید دی، میرسټیک
میرستیک اسید دې کې CH3 او CH2 دا 12 دي او COH نو 12 او یو 14 15 نو دې کې ټول 15 کاربن دي څو کاربن دي 15 همدارنګې پالمیتیک اسید چې دی پالمتیک اسید صحیح ده پالمتیک اسید پالمیتیک اسید پالمتیک اسید چې دی د دې کې موږ سره C15H31 صحیح ده COOH دا دی او داسې موږ پالمیټیک اسید اخیستی شو CH3 CH2 دا دوی 14 دي COOH دا مغه 15 موږ سره جوړ شي او کاربوکسیل ګروپ دی پکې صحیح ده دا پالمیټیک اسید شو ستریک اسید چې موږ سره دی ستاریک اسید ستریک اسید دا شحمی تیزاب دی خواه CH3 CH2 COOH نو دا تقریبا 14 خدا شي او دا 18 نو ټول 18 کاربن دی صحیح ده څو دی 18 کاربن او دا سیم لیکلی شو C17H15 صحیح ده دا سیم لیکلی شو بیا اولیک اسید چې دی اولیک اسید اولیک اسید اولیک اسید نو اولیک اسید چې دی 19 والا دی او ټول 13 کاربن راځي ها اوکې او بخای یو کار په دې کې دا دی چې دی کې دا 3 والا دی نو 3 والا مطلب څه یو دوګونی اړیکه پکې شتون لري یو دوګونی اړیکه پکې شتون لري دا غیر مشبوه دی چې موږ سره غیر مشبوه نو CH3 CH2 او بیا پکې CH دوګونی اړیکه CH او بیا CH2 او بیا کاربوکسیل ګروپ دی صحیح ده دا اول واخله نو یو د یو اته د نه باندې دوګونی اړیکه ده 9 او د 10 ترمنځ څه ده دوګونی اړیکه ده صحیح ده دې ته موږ اولیک اسید یو دې ته موږ څه یو اولیک اسید نو ستاریک اسید چې دا مشبوه دی نو چې کله مشبوه شو ستاریک اسید نو د ویل کېدو ټکي اویا شو ویل کېدو ټکي څه شو اویا او اولیک اسید غیر مشبوه دی اولیک اسید غیر مشبوه شحمی تیزاب دی او ویل کېدو ټکي 14 صحیح ده اولیک اسید 14 ورکړي او بل کتاب کې چې زه ماته پروت دی بیسبال کې دا څلور ورکړي دی چې دی ورکړي څلور درجه دی ورکړي ده نو څومره چې نو دا اوس خدي ځکه بدن زمونږ اسې ودېش خوي نو دا غوړي که ورشي مثلا دا به پکې دا تیزاب شحمي تیزاب به موږ سره ویلی شوي پراته وي سمه ده نو دا به موږ سره بیا ډېر ښه وي زموږ رګونه به نه بندوي
نو دا شحمي تیزابونو په اړه زموږ لیکچر و. شحمي تیزابونه موږ چاته یو یعنې دا موږ سره عضوي تیزابونه دي چې په هغې کې کاربوکسیل ګروپ سره اوږد زنځیر د هایدروکاربن شتون ولري، یعنې الکایل ګروپ باید اوږد وي، میل کم از کم باید 3. نو 4 کاربنونه چې کوم عمومي عضوي تیزابونه چې 4 کاربنونه بره دي دا ټول ما سره شحمي تیزابونه دي. دا چې موږ سره شحمي تیزابونه دي. او دا که ګلایسیرول سره ریاکشن وکړي نو بیا ټرای ګلایسیراید جوړوي یا ګلایسیرول اسټرونه جوړوي موږ سره.